you very much. زستاسو د ټولو ډیر زیات مشکور او ممنون یم چې تاسو د خپل ژوند او خاص کر د اختر دونه قیمتي وخت د ماشومانو د انرولمنت د غید امپروومنت د غید خسکولینګ د پاره 3 غنټې مشورات لورکو او دا یو خو انیشیټیو ده او دا به پاکستان وایډ ان شاء الله خلق فالو کوي چې په سبب کې 156 یونین کونسل ویلج کونسل سی وادي نو د موږ سره چې څومره نو زمونږ مشران دي د ټیچینګ کمیونټي پرنسپلز هډ ماسترز اسیسټ څومره چې زمونږ ټیچر برادری دا میل فیمیل د هغه د طرفه دا کمیټمنټ وکړو چې هر نیکست دوه ورځې کې به د هر یونین کونسل په لیول باندې یو ګروپ تیار شي یو جرګه تیار شي او په هغه یونین کونسل کې به هر هغه کور ته رسي کوم کې چې داسې ماشومان او ماشومان شته چې هغه په یو وجه یا په بله وجه په یو سکول کې ایډمټ نه دي نو دا انرولمنت ډرایو به د 15th آف جولای نه شروع کیږي د 15 جولای نه مخکې به دوی خپل پلان موږ سره شیر کی او د ثوابې ضلع چونکې زموږ خو ټوله صوبه ټارګیټ دی نو دا ایز ا ماډل دی دلته نه شروع کوي په ټوله صوبه کې به هم په دې هفته کې په هره ضلع کې په دې ترتیب باندې کار شروع شي او ایز سچ به موږ د صوبې د هر ماشوم او ماشومې کور ته د هغې پیرنټس ته ورسو او هغې به په دې مجبور کړو چې دا ماشوم او ماشوم موږ سکول ته راولو په سکول کې څومره فیسلټیز چې دي نو د ګورنمنټ آف خیبر پختونخوا دا مکمل کمیټمنټ دی هغه 100% فیسلټیز موږ آلریډي ورکړي دي په هغې کې فرنیچر دی په هغې کې میسنګ فیسلټیز دي په هغې کې د سکولونو اپګریډیشن دی په هغې کې کمیونټي سکول دي په هغې کې سیکنډ شیفټ سکولز دي نو موږ دا ټول پیرنټس سره په دې ټوله صوبه کې دا وعده ده چې موږ به ستاسو بچې او بچی ماشوم او ماشومه سکول ته راولو هغې به فیسلټیز ورکو او تاسو لپاره د یو تعلیم یافته ماشوم او ماشومې په صورت کې انشاءالله واپس کوو دې کې زموږ د ملک خیر هم دی د صوبې خیر هم دی او د پوره انسانیت خیر دی یو ځل بیا ستاسو ډیره مننه ډیره زیاته شکریه پاکستان زنده باد.